آر افتخار بیا هم خره غلاست قدرمن لیدونکو د ویار خبرونه دویمه برخه پیل سو په دې برخه کې البته لکه څنګه چې می د خبرونه په لومړی برخه کې یادونه وکړه د کورنۍ او چارو وزارت د کیک بوکس فدراسیون د ځوانانو ټیم روزونکو شیرزاد نوید صاحب او د کیک بوکس برخه تکړه لوبغاړی تسل هوتک صاحب زموږ میلمانه دي دوی ته لومړی خره غلاست وایم خبرونه ته په خیر راغلی مننه صادق زاده صاحب اول تاسو ته بیا تاسو د طریقه د ملي نړیوال تلویزیون لیدونکو او ریدونکو د افغانستان جنگ ځپلي ملت د خپل سلامونه او احترامات وړاندې کوم وعلیکم السلام سلام تاسو ته د ملي تلویزیون لیدونکو کارکونکو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم توفو وړاندې کوم چې السلام علیکم ورحمت الله وبرکات وعلیکم السلام زه یو ځل بیا تاسو ته راغلاست وایم چې زموږ بلنه مو منلو پروګرام ته راغلی نبی صاحب لومړی پوښتنه به له تاسو څخه پیل کوو چې څو کال کېږي یا د ژوند څو پسرلی مو د کیک بوکس ورزش په ډګر کې تیر کړی دی او تر اوسه څومره لوړو ژورو سره مخامخ شوی یاست سالی زاده صاحب زه خوشپک کال کېږي چې کیک بوکس کوم او د کیک بوکس د څنګه یو کال کېږي چې ما ایم ایم ای یا مبارزات آزاد ته رجوع کړی ده یعنی تقریبا نو کال کېږي چې زه د ورزش ډګر ته راغلم ډیر ښه او څومره مثلا په همدغه موده کې تاسو ممکن ژوند د ورزش په ډګر کې تاسو له لوړو ژورو سره مخامخ شوی یاست اقتصادي مشکلات امنیتي مشکلات یا نور تو څوم د ځای پورې ځان را رسولای تابن واقعیت د زموږ افغانستان کې خو چار سړی وګوري تابن مشکلات دومره زیات دي یعنی ورزشکار کو وګوري یعنی د ورځې کار کوي مازیګر کې د ځان ته د سیو زمينه د ټایم برابرۍ چې د لار شي تمرین وکړي تر څنګه یعنی ډیر مشکلات دي اقتصادي مشکلات خو تابن چې وګوري افغانستان کې یعنی په سلو کې کو وګورو 40% خلک د چي د اقتصادي مشکلاتو د مخ اقتصادي مشکلات نه لري بلکې 80% خلک چې وګورو اقتصادي مشکلات ډیر دي یعنی واقعیا زهر د افغانستان هر ځوان ستایم چې په دومره سختیو کې هم ورزش ته رجوع کوي ورزش کوي بله تاسو سب تاسو ته براښو چې څومره وخت کې تاسو کیک بوکسر لاس او گریوان یاست آیا مخامخ کیک بوکسر اغلی او یا کمخ کې مو هم کوم بل ورزش کوو نه د ماشوم ته د میشو بوکسر او چې د سي زیات کم دوه کال درې کال مې بوکس مخې ته بوته بیا اوس د خپل استاد تر څنګ کیک بوکس ته مې شروع کړی چې دوه کال کېږي چې کیک بوکس ته مخې ته وړم ډیر ښه د کیک بوکس او بوکس ترمنځ څه فرق ستاسو څه فرق شتون لري پر کې دا د چالت بوکس دته نه لغته پکې نشته او دلته بیا لغته ما مرسته شته یعنی ته غواړې چې دوار نه استفاده دوار نه استفاده که چیرته میدان کې مخامخ کې چا سره نو باید له دوار استفاده وکړي خیر ډیر ښه د بوکس لوبغاړي ځینې وایي چې ډیر وخت ډیره موده تیره کې عصبي مشکل ورته پیدا کیږي څومره دا واقعیت لري یار فکر کوم رښتیا ده د خبره ځکه چې د بوکس لوبغاړي ټول عصبي رښتې سره مخه ده د زړه او دا صبرشتي په د باندې ډیر وران وران لګيږي واقعا چې څومره د سن جګيږي دا تکلیف کېشتون لري په دغه مخې زاوینه له موږ هم رسل وکړه حضرت زای په پیدا کړل کې بوکس دا او ډیر ښه موفق اوسې نوی صاحب تاسو ته براښو چې تاسو په کورونی چارو وزارت کې د کیک بوکس برخه کې ترینر هم یاست څه بدلون ګوري څومره لوبغاړي هلته له ورزش او له تمرین سره مینه لري علاقه لري ترڅو یو ټولنه له شک پرته چې پولیسي امنیتي ځواکونه باید ورزشکاران واوسي تکړه واوسي پر قوت واوسي په دې مورد کې ستاسو نظر غواړو مننه اوس خو فعلاً که موږ وګورو نظام نه وي ده یو څومره وخت ضرورت شته ده چې موږ تر هغه دی شوق او علاقه ډیره لري یعنی که ګورئ چې د هر مسابقو کې د موږ فعلاً کار مسابقه موږ نیولې ده دوی په کې اشتراک کړی ده خو فعلاً دی تر اوسه لږ لږ آشنایي ورسره پیدا کوي وخت نیسي خو موږ ورته داسې اشخاص اماده کوو چې دوی دپاره مستقله ټایمونه جوړ کړو یعنی د نظامي بخشو کې دوی ته تمرینات ورکړو بلې له شک پرته تاسو په کورنیو چارو وزارت کې نظامی کسانو ته تمرین ورکوي بله نظامی مشته دی ملکی مشته دی یعنی 15 دیش فدراسیون موږ لرو په دې کې هم نظامی اشخاص شته دی هم ملکی اشخاص شته دی یعنی د دواړو مابینس کې مسابقه برگزاریږي خو اوس فعلا چې دی ملکی دی ترغې نظامی بخښونه نه دی تشکیل شوی دی نه بعد به ان شاء الله نظامی بخښونه تشکیلی د کورنیو چارو وزارت د مشرتابه ملاتړ حمایت ژمنتیا ورزش سره څنګه ده ډیره خدا مونږ اوس ګورو مونږ د پاره ډیره زمینی دی مسایده کړی دی یعنی کامیابیت وخې
که نور مالی مشکلات خو یو کسلو کې یعنی اتیا فیصد مونږ ته د زمينه مسايده کړي چې مونږ خپل ورزشکارانو لپاره د پرمختګ لپاره د ډیر کارونه وکړو همدغه مسابقه کوي نه یعنی که تشویقي مونږ ته برابرو یعنی که اولمپیک په کال کې یو د په برابرۍ کې د کوشش کوي چې دوه د پی درې د پی څلور د پی برابرۍ کې چې ترسو ځوانان واسو ورزش لپاره او د تشویق لپاره د زمينه مسايده ډیر ښه تاسو سه تاسو د نوید استاستر لاس لاندې کیک بوکس ورزش مخکې ولې څومره له تمرین څخه له روزنې څخه څومره راضی یاست د سینې اوس ناز ده نه ما د پنشتن کې د صفات کا واقعیت چې ډیر تکړه استاد دا په موږ ډیر تکلیف او زحمت باسي د اړې نگانه چې موږ سره ملاتړ او تر موږ تر څنګ ډیر ښه یعنی ټول سره ټول غواړو سره واقعیت ټول سره یو ډول مخیزي ټول سره یو واسطه واسطه بازی خو نه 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 ښه ډیر ښه نوی صاحب نیمه ټوکه کوم تاسو صاحب سره ځکه ستاسو شاګرد دا مشکل نشته په هر صورت کیک بوکس کوم سبکونه لري او کوم سبکونه اوس په افغانستان کې تخنیکونه کارول کیږي څومره مګه د نړۍ سره ان شاء الله موازی روان یو که وروسته پاتې د مورد کې تاسو نظر ورکړئ کیک بوکس خو فعلا چې دا څوال سټایل د په افغانستان کې زیاتره ټول چې دی لوکیک سټایل لوبي یعنی عموما کې کګوري کې جهان کې زیات د لوکیک سټایل نه استفاده کوي او افغانستان هم د لوکیک سټایل نه استفاده کوي یعنی کګورو جهان سره هوګه په هوګه روان فعلا ان شاء الله او هغه سټایل کې چاغي لوبيږي موږ هم لوبي یعنی شاته نه پاتې فعلا نه پاتې ان شاء الله راتلونکي به دغې نه مخکې کیږي خو پاس نه ان شاء الله ستاسو زوانانو له برکته ان شاء الله ډیر ښه تاسو سره برابر سو د خبرونو لونه پیدا وسی په دې خبرونو کې مو غواړو چې لوبغاړو مډالونه تقدیر نامې ستایل کړو په معرفي ونیسو لومړی به تاسو وار درکو کوم مسابقه کې تاسو اشتراک کړی او څه لاس راوړل لري مسابقه می ډیر کړی ام د بوکس میډل نو راوړی او په بوکس کې می ډیر کړی اول بل د بوکس معرفي کو کوم میډل د بوکس کې تر لاسه کړای په بوکس کې اول د سیمه مسابقه می کړی چې د افغانستان په سطح پروفیشنل مسابقه ورته لې چې خارجي وادو په کې اشتراک کو هغه کې بیا د ریکارډ پوري و چې ریکارډ بشوي ته د افغانستان نیم ستاره بندل کې د یعنی ار ریکارډ بجوړی چې هغه یو مسابقه د پاک د هغه په وړاندې او جلباتي سره ول د خپل قربتوب چې په دریم راوند کې مینیک اوټ کتی مې وګټل هغه بیا ریکارټو او بل د خپل مدل تکابل کې یو لو شاګرد سره ول چې غنه مې وګټل میډل خو در کړی میډل نه نه ول هغه د ریکارټو یو ریکارټ سیستم کې اټمن سیستم جوړ میډل شي واقعت ډیر ښه ډیر ښه او همدارنګ د کیک بوکس ورزش په برخه کې کیک بوکس ورزش په برخه کې اوس د سی پیشرف دون نه لرم پکې یو دوه مسابقه مې کړی چې هغه میډل راک هغه مسابقه مې ګټلې یو تک دین نامه ښه دغه میډال د کیږي چې پیشرفت دغه پیشرفت درنو چې میډال ترلاسه کړو دا خو څوک چاته مفته نه ورکی کار کوي خیر ښه دا مسابقه څه وخت سره سولي دا د وزارت داخلي مربوط ولي چې د 32 میاشتې مخکې تر سره شي 2 میاشتې مخکې او تا وکړسول کوم حریف له پخو ورځوي په دریم راوند کې مخ په لري تشکست ښه عارف دی مخکله مخکې پیژنده ک نه مخکې د مخکې خونه پیژندل کېږي کله چې وزن کشي غیب یالته لیدل شي ښه ډیر ښه نور میډل نو خامسته ست مربوط کېږي یو دو نور مرکه چې معرفي کو چې لیدون کې مینوال دی وګوري چې وخت تسلسل داسې لاسترنه دا کومه مسابقه دی دا د بوکس په برخه کې ولې د کلب په مسابقه او تک جام بوکس جوړ شوی د وتکو په ستا هغه مې بیا پکې والی واخستله د میډال او تک دینام ماشاالله دی او تاکو ځوانانو ترمنځ هم دا د طلاو میډال راځي ډیر ښه او نور څه میډال نه نورم دی همدسي دا د خپل د کلپو ترمنځ ولا چې د دکې مې خپل عارف تشکاس ورک او تیمې وګټله تک دینام همدسي نوري ډیر ښه ډیر ښه ان شاء الله پر اتلونکي کې تاملرو چې په بهرنیو لوبو کې په ملي ساته باندې میډالونه ترلاسه کړي د ملي ټیم میډالونه ترلاسه کړي یو دوه تقدیرنامې د امریکا د کپ خوستا مربوط نه کیږي نه غو استاد مربوط استاد ښه محترم تسل څلور په کیلوګرام وزن کې لومړی مقام ماشاالله د فدراسیون پاملرنې څخه څومره راضی یاستئ
واقعیت چې موږ سره ډیر کوشش او زحمت ځکه چې ټیم ته تمرین ته تلو استادان موږ سره ډیر تکلیف باسي او زحمت دی او خوشاله ایت په دې کې هم لومړی مقام ترلاسه کړی ډیر ښه ستاسو د بریا په هیله اوس به راسو د نوید صاحب شیرزاد نوید صاحب د دوو لاسوړنې به په معرفي ونیسو ماشاءالله د نوید صاحب مډالونه تقدیرنامې او کپونه هم ډیر دي د لا بریاو په هیله نوید صاحب اجازه ده چې اجازه ده صاحب اجازه له دغه مډال نه به پیل وکړو چې باندې په دغه مورد کې کیږي موږ ته معلومات راکړي علیزاده صاحب دا خو ما مخکې یادوري وکړله چې یو کال کیږي چې زه خپل ایم ایم ای ته مې رجوع کړی وم یعنې د ایم ایم ای سیالۍ وله چې په ډېره غټه کټګورۍ کې دا سیالۍ نیول شوې ولې چې دلته ما اشتراک کړی و د سی اف سی سازمان تر رهبرۍ لاندې وي دلته زما عارف چې و د بدخشان ولایت څخه و کابل ته راغلي و یعنې په سطحه د افغانستان غټې مسابقې ولې د سی اف سی سازمان تر رهبرۍ لاندې چې ما وتوان کوشش مې ډېر ورته کړی و چې زه باید دې سازمان کې لوبه وکړم او ومې کولی شو چې خپل عریف په اول راؤنډ کې په اوله دقیقه کې سپنیشن کې نیک آوټ کړم او دا سیالۍ وګټل دا د ایم ایم ای برخې ده ایم ایم ای برخې او د کیک بوکس په برخه کې کوم مډال تا ته ډېر ټول ارزښت لري خو تر ټولو څه ډېر ډېره ښه خاطره ورسره ولري ترې ولري او همدارنګه په کې ښځه لیدلی اوسي کوم مډال ده دغه مډال د سالیزاده صاحب تاسو کولای شئ چې لیدونکو ته مروخی دا مډال چې واقعا دې سیالۍ ته ما ډېر کوشش کړی و او هغې وخت کې یعنې څلور کیلو که پنځه کیلو وزن ما کم کړی و د همدې مسابقو د مسابقو لپاره کوم کال کې وي دا په اووه نویم کال کې ولې اووه نویم کال او چې بیا دې مسابقې سره ما یو کپ هم ترلاسه کړ چې دې کې ما اول مقام ترلاسه کړ یعنې دې مسابقې ته ما دومره کوشش کړی و چې څلور پنځه کیلو وزن ما په هغه وخت کې ورته کم کړی و په ډېر زحمت په ډېر هغه یعنې که اوله به م یو ټایم تمرین کوو چې دې مسابقې لپاره مې دوه ټایمه تمرین کړو کوشش مې دومره زیات کړ دومره زیات کړ چې یو وخت رنګ ته ننوتم یعنې دا مسابقه مې ویوړه بیرته راووتم د ډېر د وزن کمیان د لاس زیاتې بیخي د ما په زړه زوفیات راته نور شیمه نه وله شیمه نور نه وله یعنی بیخي یعنی ضعیفه کړی وم دقیقا کراسو دې ته چې په بهرنیو مسابقو کې مو تر اوسه اشتراک کړی ده او که څنګه سالی دازت سے تاس تو خود دی ملک وضعیت معلوم شو چی دی کرونا بحران و داغی نباد تحولات را منز تشول منگ بحرانی سیالو یو تلک هند و پاکستان و ایران دی تخبل نمون لیگلی و او زمانگ لپار زمینی مسایی دی کڑی ولی چی راشی تاس و منگ سر سیالی و کوئی خو متاسفانه چی دی منگ ملک داسې مشکلات رامنځ ته شو چې موږ ونشو کولای چې سیالیو ته لاړ شو خو ان شاء الله ویلای شم چې پاینده کې داسې پلانونه لرم چې د خارجي هوادونو سره سیالی وکړو ان شاء الله موږ هم باور لرو ان شاء الله او دغه کوم تصویرونه چې انداوس لیدونکي ګوري کېږي په دې مورد کې هم لږ معلومات ورکړي دا فکر کوم چې تاسې خپله یاست بله هو لاپ نیولای لوبغاړو ته کا خپل لا په هم فلندا خو تاسو جان سره مبارزه ولا د لګ مبارزه کار مې ورسره وکاو او لابزنی مم وکړله فزیکی مم لګ کار وکاو او فایت مبارزه مم وکړله زمزہ کم مم وه یعنی خپل کلب کې د واغت سان کې خپل کلب هم لرم په پکتیا کوټ سا کې خپل کلب د خو براسو سی تاسو د ورزش تر څنګ په کورونو چار وزارت کې ورزش کوي به بدی تم راسو چې یعنی د دې ورزش تر څنګ مثلا نو شخصي کاروبار خو امتمن کوي یم دغه ورزش د ټول مخ کې وړي دا ورسته به پښتنه وکړم سم ده ښه را به سودی ته تاسو څه ارزو او څه ارمان لري چې د ورزش په ډګر کې د ورزش په برخه کې ورته ورسیږي د ځان د پاره د کورنۍ او د وطن د پاره دی ارزو ارمان خو مې دا ده چې یو څو خارجي سفرونه مخې ته ولرم دغه مې زړه کې ارمان ده چې لاړ شم د پاکستان په خلاف همداسې د نورو هېوادو په خلاف ولوبېږم د کیک بوکس په برخه کې او غواړم چې بعد دې لکه نوې ژوند چې پیلم د کیک بوکس په برخه کې باید چې ډېرې مسابقې وکړم او ډېر شوق مې شو ورسره کوشش کوم چې د خپل د استاد تر څنګ ولوبېږم تا دې لوی ارمان ده دا مې لوی چې په خیر ورته ورسېږي او هغه لوبغاړي هغه ځوانان چې ورزش نه کوي هغوی ته د څه پیغام ده څه باید وکړي هغوی ته پیغام دا ده چې د بیکارۍ او د ګرځو را ګرځو دونه چې شینه جوړیږي کوشش وکړي چې خپل سواد ته مخه کې سواد وکړي چې افغانستان زیاتره سواد ته ارزښت لري باید چې ځان کوشش وکړي کورسونه وایي سواد د سواد تر څنګ یو بخش تمرین ته لاړ شي د صحت دپاره هم ګټه رسوي او د دوی شخصیت نه پکې جوړیږي دقیقا نوید صاحب یو مبارز ته یو ښه مبارز ته څنګه ویلی شو چې ښه مبارز په ټولنه کې باید څنګه واوسي
لکوم کاراکترونه کوم شخصیت باید ولري چې ترسو ټولنه د هغه لاس زیان ونی ویني ځکه ځینی ځوانان دي چې په ټولنه کې ورزش کوي به د ورزش نه ناوړه ګټه پورته کوي ستاسو پیغام هو ځوانانو ته څه ده اول خطبا باید هر ورزشکار ک ورزشکار هر انسان ته یعنی زدا ویل شم کاغه ورزشکاری ک ورزشکار نه باید د اخلاق ولري یعنی جامع کې باید داسې ونه کوي کنه چې تا د لاس یو گاونډې یو څوک هزار شي خو ورزشکار باید بیخي توجه زیات اخلاق ته په خاطر د دې چې ورزشکار چې د ټول هیواد نمائنده بلل کی په خاطر د دې چې کوس ورزشکار وینو د موږ د هیواد څخه بل هیواد ته ځي سیالي کوي همداز موږ د ملک نمائنده دغه بل ملک ته پاره موږ تاسو هغه د چې د مثال هغه وکي خو به زه عموما په ورزشکارانو غږ دا کوم چې ورزش تر څنګه اخلاق وکوي په خاطر د دې چې اخلاق چې دي ټول ژوند سمي او به ښه اخلاق ولري ډیر ښه مډال نو خو تقریبا یو دوه په معرفي ونیول د دې تر څنګ ځای لري چې دا تقدیرنامې نوی څه دا معرفي کو دا د کورونا او چارو وزارت د کورونا چار وزارت د ټي اف سي سازمانو چې د میمي سیالي ول چې شپږ کیلو وزن کې ما په کې اشتراک کړی او هلته مې اول مقام ترلاسه کړ یو میډال یو تقدیرنامې ما ته راکړ بله د مسابقو کې د لومړی مقام ترلاسه کړ بله ها ډیر ښه دغه مسابقې د څو لوبغاړو ترمنځ وي یو لوبغاړی ټاک فټ ورته ویلي یعنی یو نفر ته چې ما ته ورکول اول مقام او کچا بیل لا غدو مقام ښه ډیر ښه ډیر ښه رابسو د حکم قهرمانی شیرزاد نوید دا پاته 50 کیلوګرام وزن کې بله او دا ته 50 کیلوګرام وزن کې وو چې د کیک بوکس یالي ویلي ما په اول مقام تر لاسه کړ به یو میډال یو تک دینه مدام ماته په ټوله کې څو بریاوي او څو ماته په خپل کارنامه کې لري یعنی کزه تاسو ته وایم مثال زیاده سپ چې خوشبخت نه تر اوسه بخت تجربه نه لرم بخت می تر اوسه نه دا کړی دروش مسابقه می کړی چې خوشبخت نه تر اوسه ټول بور دی بخت نه لرم ټول دی ګټلې دی بله او په خپل ریکارډ کې تر اوسه بخت نه لرم ماشاءالله او راتلونکي څنګه ګوري ک راتلونکي به لی څنګه بخت مونږ ته مهمه ده نه د مثال خو باور لري په ځان انشاء الله دومره باور لرم خو کزه یادوري وکوم چې بخت د انسان لپاره یو غټه تجربه ګرځي په خاطر د دې چې عموما هر انسان بورد کوي لګ مغرورتیا زړه کې پیدا کی یعنی کته بخت تجربه کې د بل بورد لپاره ته غټ پلان سنجي نورم چمتواله زیاته یعنی نورم کوشش ډیر کوي اوس کوم مثال ته بن ورزشکارانو ته ګوري ک بورد وکي بیا یو هفته دوه هفته د کلب ته نه راځي زړه خاطر جمع چې انشاء الله زه خو بورد لرم دې نه به بعد بخت نه خو زه بهتره دا بولم چې انسان باخت وکي او بیرته په خپل باخت باندې بلې مسابقې ته امادګي ونیسي او بیرته جبران موفق اوسې تاسو سب د لومړي ځل لپاره چې په رنګ کې ل خپل عارف سره مخامخ شي څه یو ډول احساس درلوده حتمان زړه به ډېر دی په خپله ډېر دی لکه څنګه چې اول د رنګ خپل یو وهم لري کله چې اول د په رنګ ته ننوځي ډیر بوچ او ډیر ام د زیر تاثیر راځي خو بیا چې یو راوند بوکس یا کیک بوکس مسابقه وی کوي بیا زیر تاثیر هر څه دی عادی حالت ته بیت راځي ډیر ښه رابو سودی ته چې ورزش کوي کورنۍ څنو د سره خوشاله ده ورزش ته دی خوشاله ده واقعیت چې خوشاله ده کورنۍ د خوانه ډیر سپورت کوي تشویق یې واقعیت ډیر ښه یعنی مورو پلار مورو پلار رونه او زیاتره می رونه ډیر تشویق کوي مورو پلار می تشویق کوي یعنی زه لري چې مننه ته نو کې کم دا وستا ګوري اوس کم ګوري د خپل رونه می ډیره مننه کوم چې زیاتره تکلیف زحمت هغه را سره زیات کوشش کوي کوم ورس یا لګزره د سناروغ مریضم په زور وای وای لاړ شه تمرین ته تمرین مپریدا چې د بیلاریانو دی کارو ته مینه پریدي دونه د ما ورونه دی ډیر کوشش روان دی د وطن مور پلان نه هم مننه د وطن ځوانانو ته ضرورت لري واقعیت د وطن خو ځوانانو ته ځوانانو ته انرژي د ځوانانو د وطن چې د خپل ځوانان جوړ نکي دا نه جوړیږي به چې هر ځوان هر نگانه چې د خپل وطن لپاره خدمت وکي او مخې ته ډیر مننه نبی صاحب را وسو د خبرونه وخت مخ په خلاصې دوه ده د همدې خبرو په سلسله کې به پیغام بده هم او په څنګه کې شخصي ځوان ته بده کتنه وکړو لنډه کتنه دی ورزش تر څنګ نور څه کاروبار کوي د ورزش تر څنګ کې خپل د پانتون محصله مې د حقوق پانځي په وم سمستر کې فعلا د حقوق پانځي محصله مې ماشاءالله او د غی تر څنګ به خپل شخصي کلب لرم د پکتیا کور څخه کې مې کلب د چې تقریبا دیشو پورې شاګردان دي په دوه مختلفو ټیمونو کې ډیر ښه ډیر ښه او تر ټولو شخصي پوښتنه چې مجرد کا متحل فعلا خو مجرتي ښه بله ډیر وخت هم هغه د پاره ورکړې د تمرین د پاره دی
هغه د پاره تصمیم نه پلان او برنامه خو باید ولري ځکه برنامه انده کې لرو خو فعلا تصمیم نه لري فعلاً طبعا خو فعلا د ما ډیر پام او هغه چې دا ورزش او تعلیم ته ده ان شاء الله انده کې پلانونه لرو پلان لري ډیر خو موافق اوسې همدارنګ رابسو تحصیل برای خو دی ویلې اشپزی څنګه اشپزی سلو کې اتیا فیصده اتیا فیصده ډیر شاید اتیا فیصده بالکل او مثلا چی په خوایسي ارڅ په خوایشه مو هغه خو په اتیا فیصده کې نه راځي دا هغه یاد نه کې نور شي اشپزی کې دسی دا چې تکړه یم خو یگان وخت مال ګرانه کمیږي د مالګ یعنی د شل فیصده د مالګ وجه ده د مالګ یگان وخت نه ډیر مالګ خو بیرسته ما چول کې بالکل چول کې خو دا هغه ما سره د یو شل فیصده په دغه کې لګوي چې هغه کېږي نه رانه پورا نه راځي خیر پاسورات تاسو سه ته نه به وورو شخصي ژوند د ورزش ترڅنګ نور څه کاروبار کوي په لاندې لسم ټولګیز د کول کېما او ام خپل تمرین تزم نور د سیمه مصرفیت نه لرم او ډیر مناتمن مجرد می او مجرد آشپزی نسی کولای نه چې په خوي شي که سید سلامسی ډیر زیاته مننه څخه پرونه ترغلی څه زموږ بلنه مو منله ډیر زیاته مننه او ډیر مننه تاسو څخه چې موږ تم بلنه راکړه سانی د سی مننه ډیر زیاته قدر منو لیدونکو د ویار خبرونه هم دلته پای ته رسیدي تر بل خبرونه چې زه او زما تخنیکی همکاران او د خبرونه ډایرکټر ستاسو په درنه خدمت کې حاضر یم تاسو هر یو په لویو بخون کې خدای سپارم تر بیا د خدای په امان.